دا سیده سردار چې یو سیاسی بحران وی یا سیاسی اڑے گڑے وی یو تہذیبی وی زما خیال دے پنن دور کې دا چې کم خصوصا تیر سلویخ کال چې کم جنگ و شدل تک یو دا کم بدلونونه په دنیا کې رالل نو پختون قام په یو ځل باندې هم د سیاسی بحران سره مخ ته هم د تہذیبی په داسې حالاتو کې چې کله کام د دې قسمه بحران سره مخ وی بیا چې هغه په کومه جغرافیه کې اوسي دا هغه جغرافیه چې کوم غټ قوتونه یا که دانشوران وي که سیاست مداران وي هغوی بیا دا یا ادراک نه لري او یا دغه خبره سنجیده نه اخلي چې په داسې حالاتو کې چې پیداواري آلات او حالات بدل شي او د کام رویه نه بدلیږي او هغه چې کوم دی نو پاک کځای ولاړي نو په داسې حالاتو کې بیا دا ځوانان چې نو دوی د دوی کې ډس انټیګریشن پیدا شي په دوی کې پیسیویزم پیدا شي بیا د چې کوم غټ قوتونه یا روانکاري قوتونه نو هغوی بیا دوی استعمالوي هم ځکه چې داسې قوم چې هغه د نیم تمدني او نیم قبایلي دور سره مخ وي هغې نه تیریږي نو پای کې انتها پسندانه رجحانات مخکې نه وي بیا دغه انتها پسندي خلک کیش کی د خپل هغه چې انګریزي کې ورته ویسټډ انټرسټ وایي که نه په داسې حالاتو کې زما خیال دی چې د کام د مشرانو د ملک د جغرافیه چې چا څخه د دایي خدا ځي مواري جوړیږي چې په نیشنل اکشن پلان باندې په نره او په ایمانداری سره عمل وکړي د فاټا انضمام یقیني کی هلته چې کوم سهولتونه دي غور کی یونیورسټۍ کالجونه جوړ کی ځکه چې کام پښتون کام ته هم او د دې ځای عمومي ټولو غریبو ولسونو ته د تعلیم او د علم او د ډوډۍ ضرورت دی نو بل دا ده چې زری ایمرجنسی نافذه کی او زراعت ته چې دنو توجه ورکړي غیر آباد ځمکې آبادي کی دا خو د ملک په سطح او یو کنسنسس پیدا کی او نوې عمراني معاهده وکړي د قومونو سره دلته چې کوم قومونه اوسي سوره پورې چې د پښتون کام خبره ده خپله نو ړومبۍ خو دا ده چې کومه خبره هغه وخت خوشحال بابا کړې وه چې اتفاق په پښتانه کې که پیدا شه زور خوشحال به شي په دا خبره ځوان یا دا چې هره چاره د پښتون تر مغول ښه ده اتفاق ورسره نشته ډېر رحمان موږ په هغه ځای ولاړ یو خو دا ده چې پښتون کام اتفاق اتحاد پیدا کی بیا دا ده چې پښتون پښتون شي نه دی د ځان نه امریکنۍ جوړوي نه دی د ځان نه تاجک او ازبک جوړوي نه د ځان نه عربۍ جوړوي پښتانه مې نه سلکو مسلمانان دي دی تر دې خبرو ضرورت نشته او نه دلته اسلام ته خطره شته دی نو یو دا چې دی پښتون شي او د خپل کامی تحریک برخه جوړ شي او ټول دا فیصله وکړي چې مونږه به د خپلو مشرانو سره شریک د یو قوت نو که داسې حالت چې سیاسي بحران دپاره خو دا ضروري ده چې د علم حاصلول شروع کړي پوه حاصلول شروع کړي او وسره وسره یو شي متفق شي اتحاد پیدا کړي د تهذیبي بحران دپاره دا ضروري ده چې د پښتنو مشرانو د پلارانو او د استادانو دا ذمهواري جوړیږي چې په داسې حالاتو کې چې کله د کام تهذیبي یا کلتوري ونه په خطره کې وي یعنی د هغې جړې هم خلک وهي اجرا جماعت جرګه چې د هغه یعنی مطلب دا چې ستا کامی بیانیه خلک وایي نو چې ته د یو قوم کامی بیانیه یا نریټیو وهي نو د هغې مطلب دا چې دا قوم ته مکمل یرول غواړي پیسې کول غواړي نو یو خو دا ذمهواري جوړیږي چې قوم ته چې دی نو مشران د بیدارۍ د یووالي او د عقل او د شعور پیغام ورکړي څنګه چې باچا خان رحمت الله علیه کړی دی او پښتون کام ته د یو کېدو او د یو بل سره د لاس ورکولو یو بل سره د کنجۍ ورکولو یو خو دا ضرورت دی دویم داره چې کام بیا په دې خبره دا پلاران خپل بچی پوه کی چې دا دنیا چې دا نړیوال کلی دی کچری په دې کې دا بچی زمونږ د خپل نقل باندې روان شي نو کامونه په نقل نه جوړیږي دا ټیک ته چې د یورپ نه یا د ترقی یافته ملکونو نه مونږ ټیکنالوجي اخلو خو چې څو پورې زمونږ کومه تهذیبي بیانیه ده یعنی زمونږ اجرا زمونږ جرګه زمونږ مطلب تاسو سوچو کې کنه جرګه زمونږ داسې یو اداره ده چې دا ډسپیوټ ریزولوشن باډي ده یعنی تنازع او ارون کې اداره ده نو د دې نه ښه اداره به چېرته دا خو د ټولې دنیا لپاره پکار ده نو د دې بیا دا بچی په دې پویول پکار دي چې پرون زمونږ د دې ونې جړې چې دي هغه زمونږ پرون دی تنه چې دا هغه نن دی او څانګې سبا دی اوس دا د پلارانو او د استادانو ذمهواري جوړیږي چې خپل نننی کل چې دی د پرون په غېږ کې د نن پلار سبا ته بوزي مطلب دا چې مستقبل ته هم بوزي اوس ماضي ته تک چې دی دا
ډیره خبره ځکه چې خپل تاریخ نه ناکامي تاریخ نه خبرېدل دي خو ماضي کې ناسته چې ده نو دا منفي رویه ده مطلب دا چې ته کله په جړو کې کینې او څانګې رد کې نو دې ته ایرېشنلزم وایي خو چې ته کله په څانګو کې کینې او جړې رد کې نو دا هم ډسټرکشن دی نو زه دا ګڼم چې دې وخت کې ضرورت د دې خبرې دی که یو پله په سیاسی بحران ته د یو کېدو دپاره پښتون کامله په یو فورم پلیټفارم باندې را یو کېدل پکار دي او د خپل قامي تحریک سره کېناستل پکار دي که فرض که څه تنقید لري څه تجویز لري څه مشوره لري هغه دې وکړي په دننه په چوکاټ کې خو چې ټول یو شي او دوی د تهذیبي بحران دپاره د پلارانو د میندو د دوی ایجوکیټ کول دي په دې کې د میډیا هم ډېر لوی کردار دی د سوشل میډیا هم چې کم زمونږ پوهان او پوهه خلک د چاهي دا کام بچی چې کم دی نو دوی د دې خبرو نه خبر کی ځکه چې اکثریت ګوره شمونږ شپږ کروڑه پښتانه دي خو د فکر پښتانه پکې څوره دي یا خو شپږ لکه هم نه دي مطلب دا د وینې پښتانه دي صرف نو دوی په دې پوهول چې بای ستا مسلې څه دي ګوره د پښتنو یو د پاکستان مسلې دي ایشوز دي هغه په خپل ځای دي خو د پښتنو بیا په پاکستانی جغرافیه کې خپل ایشوز دي مثلا دلته انتها پسندي او انتها پسندي خلک کیش کوي او مونږ په یو بل ورچي مونږ یو بل سره جنگي ایشو انتها پسندي ده ترګري نه ده ترګري خو پرابلم ده ایشو انتها پسندي ده د انتها پسندي سه علاج کېدای شي زمونږ کام په حیثیت مونږ څنګه سوچ کولی شو او د دې ملک د واکدارانو سره سوچ پکار دی چې انتها پسندي را قابو کړي دغه شان ګوره د ښځو سکول جوړول چې دی دا مسله نه ده دا پرابلم ده دا ایشو نه ده ښځو ته سپک کتل چې دی نو دا ایشو ده نو د پښتنو چې کوم ګوره د پاکستان خو دا هم یو ایشو ده چې آبادي ډیریږي او وسایل یې کم دي خو د پښتنو دا ایشو نه ده د پښتنو آبادي خو 1.5 لک خلک ووژله مطلب دا ده چې بیا د پاکستان په جغرافیه کې زموږ خپلې مسلې دي نو په کار دا ده چې موږ په هغې باندې ځان پوه کړو او د هغې په بنیاد باندې سیاست کوو